دریمه مسله پر رکوع کې عزت مندو چې رکوع کې به څومره ټیټېږي د نارینه د پاره ادنا ټیټېدل عزت مندو دومره دي چې انسان کم از کم خو دومره ټیټ شي چې فرض یې ادا شي رکوع فرض ده رکوع له ټیټېدل هم فرض دي نو کم از کم چې دومره انسان ټیټ شي چې د ده دا لاسونه کم از کم دې ګوډو ته رسیږي داس ګوره زیرته خیم دا ګوره لاسونه ورسېده نو دومره مقدار چې ستا سر او لږ شان دا ملا دې راټیټه شي دا خو فرض ده دا ادنا طریقه ده دومره خو به خامخا ټیټېږي که ته دومره هم ټیټ نه شوې نو بیا ستا رکوع ادا نه شوه بیا خو ته قیام باندې ولاړې مثلا یو سړی په قیام ولاړې بس هسې سر یې داسې ټیټ کړو چې دا رکوع ته لاړم نو دې سره دا رکوع ته لانړو ملا او سر به لږ را ټیټۍ دومره به کم از کم را ټیټۍ چې د ده دا لاسونه دې زنګونانو ته ورسیږي کم از کم او اعلی طریقه مغه ده تاسو ته بیان شوه چې دومره زیات ټیټ شي چې ملا او سر او شاته د ده چې کوم کوناټي دي دای برابر شي دا اعلی طریقه ده اصل طریقه دا ده د رکوع طریقه نو دې طریقې سره عزتمندو ټیټېدل پکار دي نو دا چې د ولاړې نه ښکته کېږي دغه طریقه ده او که یو انسان په ناسته باندې مونځ کوي معذور دی بیمار دی او څه وجه لري څه سبب لري چې په ولاړه مونځ نشي کولی په ناسته مونځ کوي نو بیا به رکوع څنګه ادا کوي نو بیا به چې کوم دی عزتمندو سر سره د ملا نه به لږ شان ټیټ کړي او دا ادنا طریقه ده او پوره طریقه یې دا ده چې دومره به سر ټیټ کړي چې د دې ورنونو ته دا مخ مخامخ شي مثلا په ناسته مونځ کوي زه ناست یم نو کم از کم رکوع به دومره کوي دا وګوره او بهتره طریقه دا ده چې داسې وکړي دا وګوره دا مخ یې دې زنګونانو ته او ورنونو ته مخامخ شو دومره به کوي دا د ناستې د رکوع کولو طریقه ده نو دې طریقې سره عزتمندو بعضې کسان په ناسته باندې مونځ کوي دومره زیات ټیټ شي لاندې خپل دا سامان هم بزان روچت کړي ګوډې په ځان باندې روچتول پکې ضروري نه دي ځکه داسې نه چې دومره اوچت کې لاندې چپه شي او لاندې پرېوځي آسان احکامات دي د دین نو چې په ناسته باندې کوي چې دومره سجده وکړي چې ستا دا مخ دا دې ورنونو ته مخامخ شي بس دا کافي ده نو دې طریقې سره په ناسته باندې د رکوع کولو طریقه ده که یو انسان دی مثلا هغه بیمار دی یا ډیر زیات بوډا دی او هغه چې کم دی په سر باندې اشاره نشي کولی هغه انسان رکوع نشي کولی نو بس د هغه دپاره د سر اشاره هم کافي ده انسان دی په ناسته مونځ کوي غریب خوځېدی را خوځېدی نشي هډوکې کمزوري دي داسې بیمار دی چې ډاکټر ورته ویلی ډېر به خوځېږي را خوځېږي نه ډېرې بیماریانې داسې وي بعضې د سترګو بیماری وي بعضې داسې نور بیماریانې وي سپاینل کارډ د سړي د ملا د هډوکو مسله وي اگر ته خوځېدل را خوځېدل ګراني نو هغه چې صرف سر داسې ټیټ کی نو بس هغه سره هم د هغه رکوع ادا شوا او چې کوم سړی په ملا ښکته کولو باندې قادر وي نو هغه صرف سر ښکته کولو سره د هغه رکوع نه ادا کیږي دا د معذوره خلکو لپاره دا طریقه ده بهرحال رکوع ویلی کیږي دغه طریقه